د حضرت عبدالله ابن مسعود د جګړه ییزو ګاډو زده کړو قوماندانۍ څخه 240 تنه افسران فارغ شول. د ملي دفاع وزارت د تعلیماتو او پرسونل معاونیت اړوند د حضرت ابو عبیده ابن جراح ملي دفاع پوهنتون د پوځي اکاډمۍ له 14مې دورې څخه فارغ شوي 240 تنه افسران د حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه د جګړه ییزو ګاډو زده کړو قوماندانۍ له 4 میاشتنیو عملي او مسلکي زده کړو څخه نن د یو لړ مراسمو په ترڅ کې فارغ شول. د تعلیماتو او پرسونل معاونیت مرستیال مولوي باز محمد حمیدي فارغ شویو افسرانو ته د مبارکۍ ترڅنګ زیاته کړه، تاسو د اسلامي اردو په صف کې دنده د تنخوا لپاره نه بلکې د الله جل جلاله د رضا او اسلامي امارت ته خدمت په موخه ده، په پوره اخلاص او ایماندارۍ سره یې ترسره کړئ. همداراز له زده کړو پوځي فنونو څخه د جهاد او اسلامي نظام څخه د دفاع په برخه کې ګټه پورته کړئ. قومي سمتي او ژبني تعصب څخه ځان پاک او ټولو افغانانو ته د مینې او ورورولۍ غېږه خلاصه کړئ. په پای کې یادو افسرانو مسؤلینو ته ډاډ ورکړ چې په هر ډول شرایطو کې د هیواد له اسلامي او ملي ارزښتونو څخه د ساتنې په موخه سرښندنو ته چمتو یو. غونډه فارغانو ته د بریالیکونو په ورکولو سره پای ته ورسیده.